قرآن تاسو ته چغه وای چرته منډه وخی مرګ خدای یوسف په شان ځوانان قبر ته ویولو هغه حسن قبر تلا په حسن غرور مکوي په دې خبره پسې یو لام سره آیات شو په دې خپل خبره پسې یو سړی را پسې راغی یو زګین کې ممکن ناستو ما ته وایي مفتي صاحب زما لونه دي او زما دغه لونه وایي چې موږ د ګیري والا سره واده نه کوو ما یې څه وکړم چې وایي ګیري والا سره واده نه کوو نو څه وکړم ما یې ستا په وړاندې وایي چې موږ د ګیري والا سره واده نه کوو وایي ها نو ما ته ډېر غیرتي پښتوني د پښتنو خو داسې لونه چې د هغې نه مور تپوس وکړي چې ستا رشته پلان کې کې ورکو خوښه دې ده که نه ده نو منډه کې کمرې ته نوځي او ستا لونه ستا په وړاندې وایي چې موږ د ګیري والا سره واده نه کوو ما یوسه بیعت ساته منګيري والا په دغه خزو باندې امتیاز نه کوو امتیاز چې کوم ځګین کې کولای شي چې بوختون یا مصفا جوړوي اډیر ګنده سي خو ستاره څومره ګن ستاره خجن راوتل چې موږ په دغه ګنده ځګین باندې تشبول امتیاز نه کوو ما ته وایي زما په مقصد پوه نه شوي ما یې څه مقصد دی وایي زه غواړم دا چې زما لور له ګیري والا سړی میلاو شي چې دې ته پته ولګي چې سړی خو اصل کې ګیري والا ما یې نشته سیبه نور بس اخوانه زما چې څه دی خو زما رونو په دې دنیا کې خلک په خپل حسن باندې غرور کوي او څه خلک په دې بنیاد باندې د خپل سنت د مخ نه اچي چې وای د دې څه زمون حسن خرابيږي نه ګیرو والا الله حسن ورکړ وای چې کله حضرت حوا علیه السلام پیدا شو نو غټ یختانی حضرت بابا آدم علیه السلام ولیدو نو بابا و فرمایل چې الله دې ته ډېر خپل یختان ورکړي الله وای د حضرت بابا آدم علیه السلام په مخ باندې ګیره راوخی جوړه چې د خزو زینت غټ یخت دی او د سړو زینت ګیره ده د سړو زینت هم یختان دي زمونږ د نبي علیه السلام غټ ویختان زمونږ یو خطیب دی مولانا مفتی نجیب الله فاروق صاحب دامت فیوزهم العالیه اب خپل مدرسه کې چې طالب له داخله ورکوي نو په دې شرط چې یخته به غټ پرېږدي غټ یختان به دي چې داسې ببر سر دي نیولی داسې ببر زګز پښتوني بهرحال دا ما به توري تمهید د خپل نوجوانانو ته څو خبرې کولې چې د دین نه متختی د قران نه متختی د رسول الله علیه السلام د الفاظ نه متختی یو کېل یو تماشا دا روان دا تیریږي پچا باندې تیر شو پچا باندې تیریږي مونږ ټول روان نن باچ اخیل مفتی صاحب نوجوان دی دا څه وخت براشي چې بوډا بی خو یقین مې نشي که بوډا شي ځکه په پاکستان کې یا خصوصا په خیبر پختونخوا کې اوسېږي او د خیبر پختونخوا عالم څوک بوډاوالي ته نه پرېږدي خو ما سې تاسو ته ووایي چې باچاخیل مفتي صاحب نن تاسو یې نه چې هغه نوجوان دی او په سینه کې یو جوش دی یو ولوله ده والده مې راته وایي یو ځل وایي تا دا جذبه د چا نه یاده کړله
نو ما ورته داسې جواب نه ورکاو ما یې ولې وایي ما ته داسې ښکاري چې ستا د پنجاب د هغه استاذ مې ستا یاده کړله ما یې نه ما خو د چا نه یاده کړې نه ده خو تا ته به یې وویل نو داسې چل مې وکړه چې یو لوښی پروت و مې د قصص د فرش نه وشته نو هغې ټنګ وکړ کل شو ولوېده نو قار شو نو یو وړوکی رور مې و مې خواته وهغه نه مې یو څپېړه پورته کړه نو ښه قار شو ما ورته ویل ودې لیده چې کله خلک قوانین د رب العالمین راخلي په دې ځمکه باندې اچوي موږ ته جذبه ولوله او غصه راځي کله چې خلک ظلم کوي په ناحقه به بل ګزار کوي د دغې ګزار د وجې نه زموږ په سینه کې ولوله او جذبه راځي غور هم چېرته کړلی دا صرف د خوند او د مزې د وجې نه ده چې دا لوډ سپیکر یې مونږ وجړقو دا د ډېر جوش نه دا د ډېر خفګان نه دا د ډېر احساس د وجې نه راځي او زه ډېر حساس انسان یم خو خلکو ته پته نشته ما دی الله خبرینو او چې چا خبر کړم چې پلانکی کس درته داسې ویل بیا ډېر حساس نه مې بل چاته په زندګۍ کې چېرته زړه غواړي چې تکلیف ورته ورکړم ای زناور ته مې نه غواړي زړه چې تکلیف رانه ورته میلاو شي هغه زناور ته چې هغې ته تکلیف ورکول پکاري او د ټولو نه هټ کر یو واقعه که ته ذکر کم بعد یې مګنئ مسجد کې مې کمره وه مسجد کې چې کمره ده نو په هغې کې یو مږه رانوتې وه مږه خو به پېژنئ که نه یا ببر یا وبر انت وزنان وصدرك وانت حقر وفقر د رحمن اليمامه بسیرم کذاب لا علیه اللعنت داغه صورت می ته وایو خبيث دعوا کوي امر ابن العاصم په ما صورت نازل شوی دی اے مګي د زنګل ساخ دوه غوونه دی او سینه د مخته شینیا سي حقیق فقیر شي نو دا غمګه مې رانوتې وه کمرې ته دا مې په هغه پسې ګوره استهزا وکړه نو خوراک به پروت و اکثر سشیز براساو نو خو ورته قارم ځکه بیزې داسې هغه المارۍ و په هغې کې دننه ننوتې وه او ما نیوې نه شوه نو په هغې کې د دې بلټونو دا ډبي وو غټ ډبي وو د دې غټ راډو نو دا رزیله چې هغې ته دننه ننوتې وه نو هغې ټول داسې خوړلي وو ټوکړي کړي وو ټوله کمرې راله ګند کړي وو خو زړه کې مې دومره قادر چې راوتلم به ما به ویل مال دا به وږي نو داسې په خوند مې عادته کړي وو چې ښه شی به راسه او د مولیا څخه خو بد شی نه هر شي چې ورسئ نو هغه ښی حلوا به راسه بل څه شی به راسه هغې نه به مې ورته لږه کېښوده نو چې واپس به راله ما به خوړلي وو داسې په ناشنا خوند مې عادته کړي وو بیا هغې رزیلې داسې لوبه وکړه چې یو پیر مې کاغذ کېښود داسې یو سوری وو لکه موږ ملیان هم ښه ساینټسټان یو ښه لوی ساینسدانان یو خو خلک هم مني نو ما وی چې دا څنګه وشي څنګه راوتله به څه ټیم کې نو دا به ما ته کش وکړي چې کش وکړي ما ته به پته لګي چې دا اوس دې ټیم کې بار ته لاړه نو دا راوتې اوس کله یو سکین ته منډه کله بل ته ما خو نیوی نه شو موږ مریان خلک یو خفه کېږو پې ما درته هسې په حساسیت پسې چې را کش څنګه وشو نو دا ریګن فورا مې پسې اسوله بنده کړه کم سورنګ کې چې بار ته وتې بس بیا خو کمره بنده و بیا نه شوه راتلې چې وتله نو د مازدیګره مې د مدرسې طالبان راغلي تله اوس دا مدرسې ته هغې حرامیان واړه دي عقایدې واړه خو به تاسو نه زه الحمدلله فخر شوی زه کلاس د علم هم پړاوم زه تخصص په عقاید هم پړاوم ما د بخاري پوری پړاو کړلی زه وړو ته قاعده هم ویم زه ورته ناظر هم ویم زه ورته ترجمه هم ویم زه تفسیر هم زه حدیث هم خلکو ته هر فن ویم الحمدلله زه په دې باندې شرم نه محسوسوم چې زه وړو ته قاعده ویم بلکې زه چې په کوم انداز وم په کوم کوشش وم شاید چې په دې تمام ملک کې نه په دې تمامه دنیا کې دومره کوشش څوک د وړي کیسه ابسولوټلی ناټ خو چې دا څنګه زما د کمرې نه وتې ده نو کوزه تل بیا تاویږي کمره خو بس هلته ما بند کړې واسې نو د مدرسې وړو ته منډه ورکړله په مدرسه کې اسغلی نو مدرسه کې خو داسې ځای نه و چې دا به کې پټه شوي وه نو قالینو د هغې لاندې شوي وه
اولو ویل چې ورکه شو نو زما د مدرسې غر طالبان چې هغوی ته مدرسه صفا کوله رنګ یې ورته ورکاو چې رنګ یې ورته ورکاو نو دا وبر چې وکړ الله یې په لعنت کړي هغوی دا قالین واړه چې قالین یې واړه داسې تور شي وایي دا څه شی دی نو یو طالب مې راته وایي چې مولوي صاحب دا مګر راغلي وو دلته د قاعدې والا ځغلوله دلته لاندې شوي وه او چا پې خپه یې ښودلې دا څو ورځې وي بدبو هم راتله خو موږ ویل چې دا به د کوم ځای نه راځي نو شهیده کړې وه بیزې نو ما ورته هسې که ما یې ولې ونهیي د ملا د لاسو نه وتلې نو تباه او برباده شي که ته د ملا د لاسو لاندې وه نو چېرته به راباندې دومره سویل هم نه وی شوی هغه وکنه یو باچا و د هغه څه وزیر ورسره باچا څه وزیر ورسره نو وزیر د مولیانو ډېر خلاف او باچا د علماو سره ډېره مینه ساتله د وزیر بهر کیم کې په علماو پسې ردې بدې ویلې نو د باچا وی د وزیر له څه علاج کول غواړي چې بیا لپاره په عالمانو پسې داسې ردې بدې نه وي نو باچا داسې وکړه چې یو چیلوکی راوسته بیزه چیلی وزیر ویل باچا سلامت په دې بیزې سکې باچا وی وزیره دا واخله دا زما د طرف نه ستاسې یو هدیه امانت دی د دې به ډېر حفاظت او خیال به ساتي وګورئ په خپله به خیال ساتي په خپل کور کې په نوکرانو خیال مه ساته وګورئ چې دا بیزه درنه خرابه نشي وزیر راوسته کور کې تلل د داسې کال تیر شو نو کال بعد لنګه شوه نو چیلوکي راوړو چیلی یو یې ورغومی راوړو یو یې سیرلی راوړو باچا صاحب چې تپوس وکړه وزیره دا راته ووایه چې هغه زما بیزه څنګه ده نو وزیر ورته وایي چې باچا سلامت بیزه خو دې ډېره ښه ده بچي یې کړ دي وایي ښه خیال یې ساته داسې وخت نور هم په مابین کې تیر شو باچا سلامت کې بیا تپوس وکړه ویل وزیره بیزه څنګه ده نو ورغومي غټ شوي وایي باچا سلامت بیزه هم ښه ده ورغومي هم غټ شوي دي خو باچا سلامت یو فساد دی پکې یو ایشوستی دی منتا ورته وایي صحیح شو ده څه مسله ده وایي باچا سلامت مسله تې موږ ته دا ده چې زه ناست یم زما بچي هم ناست وي زما ښځه هم ناستی او هغه کم ورغومي چې د بیزې نه پیدا دي په هغې کې یو چیلی دی سیرلی دی او دغه بیزې د هېڅ شرم پکې نه وي دغه ورغومې رالګي هغه خپلې خور ته هم دا رامیتوب کوي خپلې مور ته نو نور خو ښه دي بیزه ده ډېره ښه ده ستا د طرف نه ماته میلاو شوې ده خو دا یو فساد دی پکې باچا سلامت ورته ویل وزیره په دې کې مولا نشته سکه که دې کې مولا نو دې ته به ښودلي چې دا خور ده او دا مور ده دا موږ چې انسانان دي او دا موږ چې داسې خور مور پېژنو دا د مولیانو په وجه باندې پېژنو نو وزیر ته پته ولګېده چې باچا سلامت زما علاج کا باچا سلامت زما علاج کا او زار وخت په علماو پسې لګیا یم او علماو زمونږ دومره بی تربیت کړلی چې مونږ ته خور او مور ښوولله مونږ ته معاشره ښوولله خو بهرحال د دې خبرو په ډېرو خلکو باندې اثر نه کېږي نو هندو ستړی او خدای ناراضه نو مایي مګې که د دې ملا د کمرې نه نه وی راوتي نو دې وړو ماشومانو به څه دومره فلم نه و کړی بهرحال زما چې کومه موضوع د هغې په مناسبت باندې زه یو څو خبرې عرض کول غواړم دغه موضوع به ما تا ته په سمجھ کې څنګه راځي اول د تمهید په طور دا موضوع په ذهن کې واچوئ کله چې موضوع ذهن ته ولوېده دلایل به بیا ذهن ته راشي موضوع ذهن ته ونه لوېده دلایل ذهن ته نه راځي دلیل الګ ذهن ته راځي
کلمه ته فتح پس عنوان باندې خبره کیږي کما ته دا پته نه عنوان څه دی بیا ما ته دلیل سمجھ ناراضي دا یو مجربه خبره ده دیو جن زما موضوع دا د الله جل جلاله تمام کائنات پیدا کړل د کائنات رست به وجه سي دا یو مهمه موضوع ده تمام نوجوانان په دې موضوع باندې پوه شو کله چې دا موضوع سمجھ کړاله تمام قران سمجھ راځي کله چې دا موضوع سمجھ کړاله احادیث د مصطفی سمجھ راشي کله دا موضوع سمجھ کړاله دنیا مقصود سمجھ راځي دا موضوع سمجھ کړاله د نبی علیہ السلام مقام سمجھ راځي دا موضوع سمجھ کړاله د صحابه کرامو مقام سمجھ راځي دا موضوع سمجھ کړاله اسلامی عقاید به ذهن تراشي دیو جن موضوع دم پاغه موضوع باندې مختصرا بلکې پر اثر وسود دلائل تاسو فولان دیګدم موضوع زمادارا اللہ کائنات ولی پیدا کردی دا کائناتو دا پیدایش وجہ سلام کائنات اللہ باقی کری ولی دی دا کائنات کا آتا دی دا دی رست وجہ سلام دا کائنات کا باقی دی دا دی کائناتو دا بقاوت رست وجہ سلام اللہ جل جلالو قرآن کی فرمائی بلکہ دا ہر عام و خاص تا دا ہر نارینہ و زنانتا دا معصوم او غٹا دا بڑا او جوان تا دا آیات معلوم دے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون اللہ و ما چی انسانان پیدا کردی ما چی پیریان پیدا کردی دا ما دخپل عبادت دپار پیدا کردی اللہ کائناتو کی انسان پیدا کردے اللہ جنات پیدا کردی دا دخپل عبادت دپار پیدا کردی ارے دا اللہ ذات خبیر لی دے اللہ تو دا عبادت ساجد دے دایو بیل سوال عنوان دے زپا دی باس کول نغوارم زپا حرم موضوع بام سرگات دلائل لرم کیو موضوع شروع کم بلا موضوع زمانت پاتی کی گی دیو جن زپا مختصر انداز کی خپلا موضوع ذہن تو ذرا چول غوارم اللہ وی ما انسانو پیرے رخپل عبادت دپار پیدا کردی اللہ فرمائی انسان تفا رخپل عبادت دپار پیدا کرائی والذی خلق لکم ما پی الارض جميعا اے انسانا تمہارا خپل عبادت دپار پیدا کرے دا کائنات کی ما پیدا کر لی دا کائنات ستا دپار پیدا کر لی دی کائناتو کی ما زناور پیدا کر لے دا زناور میں ستا دپار پیدا کر لے دی کائناتو کی ما ون پیدا کر لا دا ون میں ستا دپار پیدا کر لا دی کائناتو کی ما بھوٹے پیدا کر لے دا بھوٹے میں ستا دپار پیدا کر لے دی کائناتو کی ما اوبا پیدا کر لا دا اوبا میں ستا دپار پیدا کر لا دی کائناتو کی ما غرون پیدا کر لی دا میں ستا دپار پیدا کر لی دی کائناتو کی ما گٹ پیدا کر لا دا میں ستا دپار پیدا کر لا دی کائناتو کی ما وسپن پیدا کر لا دا میں ستا دپار پیدا کر لا دی کائناتو کی ما ہوا پیدا کر لا دا میں ستا دپار پیدا کر لا دی کائناتو کی ما نور پیدا کر دے دا میں ستا دپار پیدا کر دے ما سپوږمۍ پیدا کر لا دا میں ستا دپار پیدا کر لا ما پاسمان باندې ستوري لګول دي دا میں ستا دپار لګول دي ما په کائنات کې حشرات پیدا کړي دا میں ستا دپار پیدا کړي ارے انسانا تم سره پار پیدا کړي ما تمام کائنات ستا دپار پیدا کړي انسان غور او فکر وکړه تم سره پار پیدا کړي اللہ فرمائی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون ما کائنات ستا دپار پیدا کړي انسان تم خپل عبادت دپار پیدا کړي اللہ د عبادت مقصد سره قرآن اللہ فرمائی 12 پارا سورۃ ہود آیات نمبر 7 والذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام اللہ فرمائی ما اسمان
اسمانونه پیدا کړو ما ځمکه پیدا کړه ما اسمانونه پیدا کړو ما ځمکه پیدا کړه وکانا عرشه علی الماء د دین وړاندې د رب کائنات عرش په وجود د پاسو عرش مخلوق دی وبم مخلوق دی وقت مخلوق دی زمانه مخلوق دی مکان مخلوق دی الله خالق دی الله فرمایي ما اسمانونه پیدا کړو ما ځمکه پیدا کړه ما د دې په مابین کې مختلف سیارات پیدا کړو د دین وړاندې الله فرمایي زما عرش په وجود د پاسو اره دا ما سره پیدا کړو لیبلوکم ایکم احسن عملا اے انسان زتا سو ته وخما څوک احسن عملا دے انسان ما د خپل عبادت د پاره پیدا کړو په دې انسانانو د مقصد د الله سره الله دا نوې ساده عبادت ما ته اجد دے اره ساده عبادت تا ته اجد دے وجه سره رب فرمائی ما کا عرش پیدا کر دے ما کا اوبر پیدا کر دی ما کا آسمان پیدا کر دے ما کا زمکت پیدا کرنا ما کا سیارات پیدا کر دی ما کا حشرات پیدا کر دی ما کا بوجی پیدا کر دی انسان غور وکا انسان فکر وکا دا تمام ما ستار پار پیدا کر دی تمہیں خپل عبادت دا پار پیدا کرئی عبادت نا مقصود سدے دولسم پارا سورت ہود آیات نمبر 7 رب فرمائی دامات لیبلوکم ایکم احسن عملا اللہ فرمائی دیر پارز تاسو توخم احسن عملا سوک دے رب تبارک اللذی کی فرمائی اللذی خلق الموت والحیات رب فرمائی ما مرگ پیدا کر دے ما جوان پیدا کر دے سر پار میں پیدا کر دے لیبلوکم ایکم احسن عملا اللہ فرمائی تاسو تا احسن عملا وخم احسن عملا ستوئی احسن عملا ذہن تراغے تمام دلائل ذہن ترازی عربی لغت کی دوال پاس دی نمبر 1 احسن عملا دے نمبر 2 اکثر عملا دے احسن عملا مطلب سرے اکثر عملا مطلب سرے احسن عملا مطلب بھادے نسبتاً عمل کم دے نتیجے زیادہ دا دیتوئی احسن عملا نمبر 2 اکثر عملا نسبتاً عمل زیاد دے نتیجے کم دا دیتوئی اکثر عملا ارے من پکائنات نصر کو اللہ فرمائی ما تمام کائنات پیدا کر دی اللہ فرمائی خپل عبادت دپارا انسان مات پیدا کرے کائنات مستار پارا پیدا کر دی عبادت نہ مطلب سدے اللہ فرمائی احسن عملا دے عربی لغت کی دوال پاس دی نمبر 1 احسن عملا نمبر 2 اکثر عملا احسن عملا مطلب دادے نسبتاً عمل کم دے نتیجہ سوارا نتیجہ زیادہ دا نتیجہ زیادہ دا دیتوئی احسن عملا نمبر 2 اکثر عملا دے اکثر عملا مطلب دادے نسبتاً عمل کم نسبتاً عمل زیاد دے نتیجے کم دا دیتوئی اکثر عملا قرآن وی دا کائنات تو دا پیدائش مقصد سدے احسن عملا دے احسن عملا مانا مطلب دادے نسبتاً عمل خو کم دے لیکن نتیجے زیادہ دا دویم لغت دویم زبان کی واری یو توی حسن عمل دویم توی کسرت عمل حسن عمل نسبتاً عمل کم دے لیکن نتیجے زیادہ دا دی توی حسن عمل نمبر 2 کسرت عمل دے نسبتاً عمل خود زیاد دے لیکن نتیجے کم دا من پا دلائل نظر کو من پا قرآن نظر کو احسن عملا سوک دے حضرت نوح علیہ السلام تاسو تمالوم دا شیخ الحدیث و تفسیر حضرت شیخ سرپرستان صدر سے ذخیرۃ الجنان فی فهم القرآن جلد نمبر 1 کرا نقل کی نوح علیہ السلام رب العالمین عمر ورکل لے 1400 سال زندگی تیرہ کلڈا نوح علیہ السلام نیم سو وکالت تبلیغ کلڈے نیم سو وکالت تبلیغ نوح علیہ السلام کلڈے نیم سو وکالت تبلیغ کی نوح علیہ السلام خپل قوم تا دعوت ور کلڈے اگر قوم دعوت منل لدے
नूह अलैहिस्सलाम कतले हजरत नूह अलैहिस्सलाम नहीम सवकार पल कौम ता दावत तबलीग वर कई दरब वहदानियत बयानई पनु अलैहिस्सलाम साहिदे अतिया कसान ईमान रावल दे नूह अलैहिस्सलाम नहीम सवकार तबलीग कर दे नहीम सवकार तबलीग पवैला के किंसा अतिया कसान ईमान रावल दे ये तरफ तनु अलैहिस्सलाम दे नहीम सवकार तबलीग कर दे देम तरफ त मुहम्मदी मुस्तफा दे नबी अलैहिस्सलाम नबूवत ऐलान कर दे 40 साल पर उम्र की कर दे नबी अलैहिस्सलाम ने रहमत फरमा कर दे नबी अलैहिस्सलाम कल दुनिया ने तल्ले उम्र 63 साल दे मालूम शवाम रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम पल कौम त दावत वर कर दे दरिश काल दावत वर कर दे दग दरिश काल नतीजा सलाम नबी अलैहिस्सलाम जमात तैयार कर दे जमात दा सहाबी मुस्तफा दे नबी अलैहिस्सलाम कल दावत वर कई कदरिश काल के अल्लाह नबी बांधी 1,24,000 असहाब ईमान रावल दे बल्कि उनुक्ता जहन तवा चवई नबी अलैहिस्सलाम रब वहदानियत तबलीग कर दे वजह सदा नबी अलैहिस्सलाम सिर्फ द अरबुन नबी न दे बल्कि ज़माने भी द अरबुन नबी दे ज़माने भी द अजमुन नबी दे ज़माने भी द अरशम नबी दे ज़माने भी द परशम नबी दे रकम सिस्टी समान रब दे दहर आगसी समान नबी दे नबी अलैहिस्सलाम दावत कर दे रसूलुल्लाह ईमान रावल दे 1,24,000 अफराद रावल दे दा सिर्फ आगे वक्त दे कमु खल्कु ची नबी अलैहिस्सलाम लिदले रसूलुल्लाह ईमान रावल दे आगे ईमान दजान से कब्र तवल दे द ईमान पे हालत की दुनिया ने रहलत कर दे जमात नबी सोहबत इख्तियार कर दे दागुत तादाद दे 1,24,000 सहाबे किराम सुमरत तादाद चिदाम दियाव दे जुमरत तादाद द सहाब भाव दे तासु नजर करे अंबियाव तादाद 1,24,000 दे द सहाबा तादाद हम 1,24,000 दे नबी वही नुमाइंदे खुदा था सहाबी वही नुमाइंदे मुस्तफा था तजमकबान दरब नुमाइंदा नबी दे तजमकबान द मोहम्मद नुमाइंदा सहाब दे नबी ज़मान नुमाइंदा सहाबी स्ता नुमाइंदा तो ज़मान नुमाइंदा अबू बकर स्ता नुमाइंदा तो ज़मान नुमाइंदा उमर स्ता नुमाइंदा तो ज़मान नुमाइंदा उस्मान स्ता नुमाइंदा तो ज़मान नुमाइंदा अली स्ता नुमाइंदा तो ज़मान नुमाइंदा इब्न मसूद स्ता नुमाइंदा अरे नबी याद साता तो ज़मान नबी नुमाइंदा खुदा दे सहाबी नुमाइंदा मुस्तफा दे सुमरत तादाद चिदा अंबियाओ दे जुमरत तादाद द सहाब भाव दे अरे मुस्तफा तजमक ज़मान नुमाइंदा तजमाज मके तराली स्ताब पर आतलू नबूवत खत्म तरजमक नलाली स्ताब पतलू सहाब खत्म स्ताब पतलू बांधी सहाबियत खत्म बल्कि द दीन तीने और बड़ा आसान नुक्सान का ज़हन तराजी दाद गौर और फिकर नुक्ता नबी अलैहिस्सलाम नबी चाहता होई नबी वही नुमाइंदा खुदा था सहाबी वही नुमाइंदा मुस्तफा था अरे नबी अच्छा था जरा तमाम कायनात और रबियम बेवजन ज़मान नुमाइंदगान 1,24,000 दी जरा तमाम कायनात नबी बेवजन स्तान नुमाइंदगान 1,24,000 दी ज़मान नुमाइंदगान की जलाल वाला मूसा दे स्तान नुमाइंदगान की जलाल वाला उमर दे ज़मान नुमाइंदगान की जमाल वाला इब्राहिम दे स्तान नुमाइंदगान की जलाल वाला सिद्दीक दे ज़मान नुमाइंदगान की सबर वाला अय्यूब दे स्तान नुमाइंदगान की सबर वाला उस्मान दे ज़मान नुमाइंदगान की बहादुर और शुजा शमून दे स्तान नुमाइंदगान की बहादुर और शुजा हजरत अली दे ज़मान नुमाइंदगान की पकी सुलेमान दे स्तान नुमाइंदगान की पकी इब्न मसऊद दे संग ज़मान नुमाइंदा दस स्ता नुमाइंदा नबी तो ज़मान नुमाइंदा बुबकर स्ता नुमाइंदा गौर हम चार बदी जुमला बांधी कर ले बहरहाल माँ अरस्ता का ज़मान नबी 23 साल तबलीग कर ले नबी अलैहिस्सलाम 1,24,000 आगा अपराधी ईमान रावल दे क्या ईमान हम रावल दे द नबी पर सोहबत के नास दल्ले आगा ईमानी बरकरार सा दल्ले बजान से आगा ईमान द दुनिया न
ولده ثابت شوام یو طرف ته نوح علیہ السلام دے حضرت نوح علیہ السلام 900 کال تبلیغ کړل په دغه 900 کال کې نوح علیہ السلام باندې 15 کسان ایمان راوړل نسبتاً چې موږ وکتل نوح علیہ السلام تبلیغ زیات دے د نوح علیہ السلام عمل زیات دے لیکن نتیجہ 15 کسان دی ثابت شوا نوح علیہ السلام عمل زیات دے لیکن نتیجہ کم دا نسبتاً عمل زیادی نتیجہ کمی دیتوی اکثر عملہ دویم طرف رسول اللہ دے نسبتاً زندگی کم دا درش کال دی لیکن 1,24,000 صحابہ ایمان راول دے آگے طویلے شی احسن عملہ نسبتاً عمل کم دے 23 سال دے نتیجہ زیادہ دا 1,24,000 کسان دی 1,24,000 افراد دی قرآن فرمائی دا کائنات مقصود احسن عملہ دے ثابت شوا نوح علیہ السلام اکثر عملہ دے محمدی مصطفیٰ احسن عملہ دے نبی علیہ السلام احسن عملہ دے رب قرآن کی فرمائی زما مقصود دا کائناتنا تاسو تا خودلی دا سخودلی دا احسن عملہ خودلی نبی علیہ السلام احسن عملہ دے کائنات عطا دا رسول اللہ وجود دے کائنات بقا دا نبی علیہ السلام وجود دے بلکہ دویم دلیل ذہن تواچوئی دویم دلیل دارے نبی علیہ السلام فرمائی کلچی پورس تا قیامت اہلی جنت سپھونا ولگی 120 سبا جنت والا بجور سی زمان دا امت با اتیار سپھونائی تباکی انبیاء دا امت با تمام انبیاء دا امت با صدیق سپھونائی تمن سوچ اور وقو نبی علیہ السلام پوری آدم نوالا تر مصطفیٰ پوری تمام انبیاء 1,24,000 دی دگی تمام انبیاء جزر گنو قبول محنت بسلسلہ کی اصلیق سلونہ جنت کسی تنہا نبی علیہ السلام درش کالش تبلیغ کر لے درش کالش تبلیغ پبند رکھے رسول اللہ دا امتنا اتیا سپونہ جنت کسی نسبتاً دا تمام انبیاء زندگی زیادہ دا آدم نوالا در انصاب پوری زرگونہ کلونہ آگی تبلیغ کر لے دی تبلیغ پسلسلہ کی سلویق سبت جنت کسی تنہا زمان مصطفیٰ درش کالش تبلیغ کر لے درش کالش تبلیغ پبند رکھے رسول اللہ علیہ السلام دا امت اتیا سپونہ جنت کسی نسبتاً دا نبی علیہ السلام تبلیغ درش کالا دے نتیجے اتیا سبدی نسبتاً دا انبیاء تبلیغ سرگونہ کلونہ کالا دے نتیجے کمدہ سلویق سبدی قرآن فرمائی دا کائنات دا وجود بدا احسن عملہ دے زمان دا نبی وجود احسن عملہ دے ثابت شوام کائنات تا وجود ملاو دے دا احسن عملہ دوجہ دے تمام انبیاء کی زمان دا نبی وجود احسن عملہ دے کائنات تا وجود ملاو دے وجہ احسن عملہ دے احسن عملہ زمان دا نبی وجود دے بلکہ زمان پر دلیل خبر کوئی زمان نبی فرمائی ارے امت یاد ساتھ لا تسبو اصحابی زمان صحابہ پبارکی نازبہ خبری مکوا وجہ صدا ارے یو کنزلی اگے تارا بیکی وی سب من یو ردی بدی ویلی اگے تارا بیکی وی سب من نبی فرمائی کنزلی خود کافر تم جائز نہیں کنزلی دشمن تم جائز نہیں ارے زمان صحابی پبارکی دا تصورم نشکے دے یو کسرا باسی زمان صحابی سے کنزلو کی مگر باسی بے وقوب بھائی ایوب دا عمل پوجا لیکن مرزا غلام احمد قادیانی اغوی نبوتم پا عمل لے صحابیتم پا عمل لے زمان اہل سنت عقیدہ دا نبوتم درت آتا صحابیتم درت آتا دو جل زمان نبی فرمائی کم تتاثر قادیانی پشان مردار رشی زمان صحابی پا عمالو نتلی وجہ صدا وجوہات دیر زیاد دی ارے یاد ساتھی اجی سے تاتا عظمت ملاو دے دا حج پوجم ملاو دے مصدق تا عظمت ملاو دے مصدقی پوجم ملاو دے زکاة پر کون کی تا عظمت ملاو دے زکاة پوجم ملاو دے مسلط تا عظمت ملاو دے صلاة پوجم ملاو دے قاری
قاری تا عظمت ملاو دے دا قرات پوجم ملاو دے علم تا عظمت ملاو دے دا علم پوجم ملاو دے صحابی محدث تا عظمت ملاو دے دا حدیث پوجم ملاو دے لیکن سماج صحابی تا عظمت ملاو دے حدیث پموزی مطلع تزکاتی مطلع تحجی مطلع تصدقی مطلع علمی مطلع کوششی مطلع وجہ تعالی سماج صحابی تا عظمت ملاو دے دا دمونس پوجم ندے ملاو ارے سدمونس عظمت منم مگر کم دے دا عظمت منم مگر کم دے دا روجی عظمت منم مگر کم دے دا صدقی عظمت منم مگر کم دے دا قاری عظمت منم مگر کم دے دا عجیس عظمت منم مگر کم دے دا منز مقام منم مگر کم دے دا صدقی مقام منم مگر کم دے دا حج مقام منم مگر کم دے اہل سنت والجماعت عقیدہ حدیث مکلان دے ترطول زیاد فضیلت والا دا مسجد دے مخکلار شبیت القدس دے مخکلار شحرمی کعبہ دا مخکلار شبیت اللہ دے مخکلار مسجد نبوی دے مخکلار لوح محفوظ دے مخکلار کرسی دا مخکلار شریف الاقلام دے ارے دے ٹولنا واندلار ترطول زیاد عظمت والا عرش معلا دے لیکن سماعت نبی دے جسم سا کما خاور لگی دلہ آد دی مسجد نحوم علا آد بیت القدس نحوم علا حرم کعبہ ام علا مسجد نبوی ام علا بیت اللہ نحم علا لوح محفوظ ام علا کرسی نحم علا شریف الاقلام نحم علا عام تردے جماعت نبی دے جسم سا کما خاور لگی دلہ آد عرش معلا نحم علا کما خاورا جماعت نبی دے جسم سا لگی دلہ جسے خاور کوام اگر دی مسجد نم علا اگر کعبینم علا اگر مسجد نبوینم علا اگر بیت القدس نم علا اگر مسجد نبوینم علا شریف الاقلام نم علا کرسینم علا لوح محفوظ نم علا ارد عرش مولانم علا کما خاورے کی شعور نشتا لا شعور دا اد عرش علا ارد صدیق خو شعور والا عمر خو عقل والا عثمان خو سخا والا علی خو حکمت والا ابن مسعود مصاحت والا امیر معاویہ سین والا داغی مقام و مرتبہ سمر بلند والا لما صحابی پامال تلی پامال باندی مطلع دیو جن نبی علیہ السلام فرمائی لا تسبو اصحابی ہمارے صحابی مبارک نازبا خبرم مکوا صحابی کم حج کر لے صحابی کم قرآن قرآن کر لے صحابی منس کم کر لے صحابی صدقہ کم اور کر لا ارے سما صحابی پامال مطلع تاتک مقام ملاو دے پوجد عمل ملاو دے تاتک مقام ملاو دے پوجد صدقین ملاو دے تاتک مقام ملاو دے پوجد زکاة ملاو دے تاتک مقام ملاو دے پوجد علم ملاو دے لیکن زمان صحابی تچ مقام ملاو دے زمان وجود دواج ملاو دے زمان نبی صحابی عمل اگرچہ کم کر لے لیکن نتیجہ سوابا ما تک منس ملاو دے پوجد صحابی ملاو دے ما تک قرآن ملاو دے پوجد صحابی ملاو دے ما تک صدقہ ملاو دا پوجد صحابی ملاو دا ارے ترطول حق کا لاشا ما تک ایمان ملاو دے پوجد صحابی ملاو دے دیو جن زمان اہل سنت عقیدہ دا تمام کفار را جمع کا ادنا مسلمان پا مقابلہ کی اکثر احملہ دی ادنا مسلمان احسن احملہ دے تمام مسلمانان را جمع کا دا ادنا علم پا مقابلہ کی احسن اکثر احملہ دی ادنا علم احسن احملہ دے ارے تمام علماء را جمع کا دا امام اعظم ابو حنیفہ پا مقابلہ کی اکثر احملہ دی تنہا امام اعظم ابو حنیفہ احسن احملہ دے تمام اسمک دا امام ابو حنیفہ نا دککا دا امام ابو حنیفہ نا تمام اسمک دککا دا اکثر احملہ دے ادنا صحابی احسن احملہ دے تمام اصحاب را جمع کا دا غزوہ بدر دا اصحاب مقابلہ کی اکثر احملہ دی غزوہ بدر والا احسن احملہ دی تمام غزوہ بدر والا را جمع کا دا غریب پیرا
راشد علی په مقابله کې اکثر اکملات دي حضرت علی احسن اکملات تمام اصحاب را چمکا د صدیق په مقابله کې اکثر اکملات دي صدیق احسن اکملات تمام اصحاب را چمکا د یو نبی په مقابله کې اکثر اکملات دي هغه نبی احسن اکملات تمام انبیاء را چمکا اکثر اکملات دي رسول الله علیه السلام وجود احسن اکملات رب کائنات کا عطا دي وجه احسن اکملات یا وعي احتساب کائنات کا پیدا دي دا وجه محمد مصطفی دا ارے دا وجه رسول الله دی وجه رحمان بابا فرمایي کہ صورت د محمد نو پیدا کړي برب نو دا دنیا او مجيب زمینی سے ساسی باشار هر ذره د هغې خاورې شي یاقوت او مرجان چې کومه خاوره لاندې ستاسو د فنې راشي دلته به هم عمر علي عثمان پیدا شي دلته به هم صدیق عمر علي عثمان پیدا شي بس خو که یو ځلې جانان په دې کوڅې راشي او کائنات خو الله د رسول الله په وجه پیدا کړل بهر عزیزان ما څه دلایل ډیر زیات دي لیکن دا یو څو دلایل کافي دي الله دې موږ خپل نبی محبین شوقین د ختم نبوت مدافعین جوړ کړو. اخر دعواهم